سله خبر درکو د بخور داوځي تانه حدود کې د لیډي هیلت ورکرې قتل کیس کې ملزمان گرفتار کړي شوی دی. پولیس تر مخه لیډي هیلت ورکر خپل ملګری د اجرتی قاتل په ذریعہ قتل کړي وا او دی کیس کې داغه پخوانی منګیتر گرفتار کړو. کیس کې گرفتار یو زنانه او دوه نارینه دي، کم کې چې د یو نوم جواد او د دویم نوم سمیع الله خودلې شوی. خبر درکو د پیښور داوځي تانه حدود کې د لیډي هیلت ورکر قتل کې کیس کې ملزمان گرفتار کړي شوی دی. پولیس تر مخه لیډي هیلت ورکر خپل ملګری د اجرتی قاتل په ذریعہ باندې قتل کړي وا او په دې کیس کې داغي پخوانی منګیتر گرفتار کړي وو. کیس کې گرفتار یو زنانه او دوه نارینه دي، کم کې چې د یو نوم جواد او دویم نوم سمیع الله خودل کېږي.